بسم الله الرحمن الرحیم. ګرانو ملګرو السلام علیکم. زه د رازدار فیلسوفان آفیشل نه مخاطب یم او د هغه ټولو ملګرو او مرستیالو شکریا ادا کوم څوک چې د دې چینل ویډیوز ګوري او د اعلی شعري او ادبي ذوق د ځلا لپاره زما سره کومک کوي. نوی ملګري دا چینل سبسکرایب کړئ. یو جهان مننه. ګرانو ملګرو انساني ژوند چې څومره ساده دومره اسان او چې څومره اسان دومره انسان خوشاله. دا انسان د مهنتونو محور دا دی چې د دې په خپل ژوند کې اساني پیدا کړي. خو چې موږ دا خیال نه دی کړی چې اساني خو فطرت ډیره مخکې موږ لرا کړی و، موږ ځان په خپل په عجیبه کشمکش او مشکلاتو کې اچولې دي. ګران ملګرو چې موږ په خپل ژوند کې همیشه د دې خبرې تمیز ساتو چې آیا دا څه چې لګیا یم دا مهنت دی او د دې په انساني سماج او زما په ذات او خاندان خاص رات دي که دا زه هسې بلا وجه په کثرت مشقت کې مبتلا یم، یعنی د الله تعالی په سختو کې سر یم، فایده یې هېڅ نشته. د غزل نه مخکې د هایکو یو درې کرښې: کله عاجزه شم په خاورو کینم، کله عاجزه شم په خاورو کینم، کله پاس سوکې د انا ته خیجم، او دا ټولې لوبې ستا هجران وکړلې، دا ټولې لوبې ستا هجران وکړلې. زه خو بېوسه وم قانون ته پړم، زه خو بېوسه وم قانون ته پړم، تا فیصله وکړه او شور دې جوړ کو. زما خوږ خوږ زړګي اسمان ته کتل، زما خوږ خوږ زړګي اسمان ته کتل. د غزل یو څو اشعار: دا عجب عجب خیالونه دروغجن دي، دا عجب عجب خیالونه دروغجن دي، ما لیدلي ټول خوبونه دروغجن دي. که سفر که همسفر دی که کاروان دی، که سفر که همسفر دی که کاروان دی، دا منزل ټول مزلونه دروغجن دي. او ستا جفا زما وفا خوشی قصې دي، ستا جفا زما وفا خوشی قصې دي، اداګانې ستا نازونه دروغجن دي. څه زخمونه څه مرهم وي یو فریب دی، څه زخمونه څه مرهم وي یو فریب دی، زخم زخم مرهمونه دروغجن دي. انتظار او بېوسي هم ښه بهانه ده، انتظار او بېوسي هم ښه بهانه ده، مستي نشته خمارونه دروغجن دي. او د هوس په زمانه کې خود غرضه، د هوس په زمانه کې خود غرضه، سبا واخلي غرضونه دروغجن دي. او سبا ګټه ستاوان څه کاروبار وي، سبا ګټه ستاوان څه کاروبار وي، سوداګانې بازارونه دروغجن دي. او د ګل پاڼې د ازغو څوکې یو خیال دی، د ګل پاڼې د ازغو څوکې یو خیال دی، ښکلاګانې دا ظلمونه دروغجن دي. او خوشحالۍ غمونه هسې یو رواج دی، خوشحالۍ غمونه هسې یو رواج دی، خنداګانې ماتمونه دروغجن دي. نن احساس لمنې ټولې تار په تار کړي، نن احساس لمنې ټولې تار په تار کړي، که فضله ګریوانونه دروغجن دي. او دا عجب عجب خیالونه دروغجن دي، ما لیدلي ټول خوبونه دروغجن دي.